Lemele și toate de dimisiunea aia, mă ne-i porul la oarcu, să dar am venit cu șramul, pe că șramul, dacă o timp, totul dar mă tărăm la asalamu alaikum, vă rahmătul la eu, vă rahmătul. Doiam, tare la ceam e soar loc, hovă la oarcu, dar să e ce o hăbăre guzarești ca un. Ți eu, cam iau businessmen de părăi de ță, hăbăru, de usuru, zăruratii. لکه ټول ناوالی مندری په کار دی سچی په کار دی ندری په کار دی اترمان بن عوف رضی الله تعالی عنہ د خپل زمانه یو کامیاب بزنسمین وو او اشرف مبشر صحابانو کې دی هغه یې زما د بزنس سره رزونه دي سر نه چاته کار زور کوم او کور کوم نه ورنه خلا موقع خلا په خپل وخت ورکوم او دویم د خپل مال کې ملاوت نه کوم دوکه نه نه کوم او ای بي نه پټو کچره دا چې دا اصول خپل کې نه ان شاء الله دا د مشري او کامیاب بزنسمن جوړيږي زه خپل ډیرو ملکونو کې د بزنس په حواله سره ګرځم خود ضلع او غزي څوم دې دي کې یو کامیاب بزنس سره په تاسو توجه زره ګرځول غواړم څلنن تک سروې خپل مخکې د پیلا څومره دا پیلا پټولې فاټه کې ټول راول پزیر اور غزي کې دریافت شي وا او اوس الحمدلله تاسو د بدی روډ تیرې کو دا درې کې تاسو لیدلې ډېر مینو نه لګېدلې خو ته دا درې غرونو شاته څنګه دې دا لیست کې اور غزي دې دا سلسله د زده شروع دې تر کورم صدې باندې خاتم شي وي نو دا غلې بند درې په ډېر سره کم څه کا 95% جوړيږي کدی کې بزنسمنان انویسمنٹ وکی نو یو ډیر زبردست موقع دی وو نن سبا حالات الحمدللہ برابر دی اور ډیر خلک اور کې مننه شروع کړی دی کاروبار شروع دی پیلر وځي او نو تاسو ته کې شار دی زدا په ټول دوا پر کوم څه لاړ دی شارې لکه کې حکومت رولز مطابق یې نو د بیکر پر کار شروع کی وو د ټوریزم څخه باندې کې تاسو سوال وکړ نن سبا خو گلوبل ویلیج دی دا ټولې دنیا کې بیا خاص کر په ایشیا کې اول نمبر غاړ دا یو کشمیر دا سبنا ایر ګیر د ګول د واورې یا ګورونه دی او ماس کې یو غاټا ایریا دی په نمبر تیرا دی تیرا څنګه دی چې ایسا په ډیسټریکټ لیول کې رچی او چې ایسا زیاده ایسا په ډیسټریکټ اور کې رچی خوندل دغه نه لکه حکومت وو سفرې وته څه څه توجه نه دی ورکړې زه تاسو ته یقین در کوم چې حکومت دې ته توجه ورکړي د دې کې د سینې سې تریم نشا د ټوریزم د بارا صدا د جنوبي اسلا د پخور د خلک په سواد مری کلا دې تر په سره چې نه وره نن سبا دې په خور د روان شه تر دوه کې تو کې تیرا راسي خو بد قسمت دي سره څ په وړاندې تیرا کې یو هوټل نشته چې د ځلې یو کاس راشي نظر کې د شیو کاس شپې کې لیدو ځای نشته کاشما کوي نو یا دوست کرا په کوي کلی و جوړو کې په کوي نو حکومت هیڅ توجه نه دی ور کړای او په سوشل میډیا باندې هو ګوري نو ته به زیرا تیرا نه لندن جوړ کړای خو زمیا ګراوند باندې هو ګوري هیڅ توجه نه دی ور کړی هوټل کې صاف اسه ځین راشتا اول په سمو پاک پاک ورته یې چې کاغه چیرې تاسو وګورو نو د بابوسر پاک په ایک شاله تاسو له وسه لور نه پیسې ځای دي خو دې ته پر انویسټمنټ کول دي او حکومت توجه ضروری ده چې حکومت څه توجه ورکړي نو دا یې لکه په ډېر پیسې شي دا په ډېر تر کې وتی او دې سره به عوام د غریب او خرګو روزګار روان شي او دې سره به د علاقې کې دا امن به زیات شي خوشحالي به زیات شي ولی چې دا ډېر زبلي لګيږي ټولې فاټا اولی په شریعت باندې وولو به ورسته په اپریشن وولو لکه روح څنګه خبره وکا شي دار الله بیا دار الله هغه زر بیا زر دې فلانا دې فلانا دې موږ سره په یوه نشو موږ سره داسې کېدو نه وشولو څه په ځان په یوه ما اثر نه وبخته خو بیا الحمدلله اوس عمل راغلی دی نو په کار دی حکومت ته چې اوس نه دی لګو ته توجه ورکړي څه دا کومې محرومیاتې مو دي دا خلکو په زړونو باندې مرحومونو باندې پټي ولګېږي څه دغو ته لږ څه روزګار میلاو شي
نو دا حق به دی روزگار طرف ته دو توجه شي د بدمنی به ختم شي نو انشاءالله خسته خسته یې لګی دي سامور باغ دی سکرم سار دی که دي ته چیرې روډ ورسېږي و یو هغه چې د روزمره د زندګۍ د سهولتونو لکه ریسټریا شوه ګیسټ هاوس شوه دا جوړ شي نو انشاءالله د شمالي علاقو طرف ته به دا خلک لکه چې دومره خسته خسته یې لګی دي او کیدای شي دلته کې خو دا ټول قبیل دي ډېر خلک لوړ وي تېرا ویسې ټیکړې وي نو یقینا د هغه د جنت ټکړه دی خو بس تو حکومت ته هم توجه واچوي هغه محرومه پاتې دي. صحیح صحیح ډېره خپلې خبرې مشره سوچې دا کومه دوینا سپاٹ و حال پکنیک پوائنٹس کے حوالے سے جو آپ نے بات کی تخیر رہی ہو وقتوں کے وقت کہ اگر وہاں سڑکیں چلی جائیں وہاں سڑکیں چلی جائیں وہاں کچھ انتظامات ہو جائیں تو بڑے بہترین طرح کے پکنک پوائنٹ بن سکتے ہیں تو ایسا کس صورت میں ممکن ہے اگر امن کا خوف نہ ہوا بدامنی کا تو یہ تبھی ہی ممکن ہے تو یہاں جو مقامی لوگ ہیں ان پر بھی تو کچھ ذمہ داریاں آ رہی تو ہوتی ہیں کہ وہ اپنے علاقے میں اصل خبر ادا دے خبر بلگ صفا کو تو پاکستان کے ہر یو بزنس مین مافیا کا افسار ہے دمو ضلع اور کسی خبر بزر توقم صدی جی کے ڈیڑھ تھی منہ رہی دی ویسٹی کڑی دی علاقے منتخب کڑی دار زیادہ زیادہ دسی کی گی دسی کی گی اور چونکہ دسی زیون اشتاوی صاحب وہ پروجیکٹ تو کمپلیٹ شوی دی اول کتا سو راشو دی سنباکہ کی یو پارک دی دا زفر جگڑا سکل گورنر کو ہم منظور کرو ہوئے چھتا با شپکو میاشتو کی نا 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 دا کلے بھی نو کانا نوٹ سے دا شپیر کو وہ کارا وشو کرے با ننین سوزاری رشتا جینا دی ولو نشتا دی او اگل دکی دا پارک بس خالی آگا پروجیکٹ کمپلیٹ شوئے دی خو اگل دکی عوام تا سا فیدہ دا دے ملاو شو نو جیونا خوڑی دی مو خلیب بادرے جیونا دوستا ہو خیالو پس تیرا کے دس ایسی زینو شاہ والدی میدان سرا و دنگو اور اگزو پماس کے یو بار دے اگر غرط چلار شے کچھے لے کم بنشرہ بعد جانت یو ٹھکڑا دے خو سارا شکر کا توجہ نور کی حکومت دے کاغذونوں کی راڑ سی بس یو وربلی رہا ہو بیا اچھا عملی کار ہو گئے لگی